مدرسې د شان ورشاد کشمیری غوندې انسان پیدا کړی دی چې د بھاورپور په عدالت کې ولاړو قادیانانو سره کیس چالو دی او جج ته وایي جج صاحب ذرا آنکھیں بند کر لو وکیل صاحب آنکھیں بند کر لو رب کعبہ کی قسم میں ابھی کے ابھی تم صرف آنکھیں بند کر لو میں تمہیں دکھا سکتا ہوں کہ مرزا غلام جس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا ہے جہنم کی سلگتی ہوئی آگ میں جلتے ہوئے دکھا سکتا ہوں اور دیوی جج صاحب وکیل صاحب سترگی پٹی گئی زبا اس آغا مدعی نبوت چیز دروغ د نبوت دعوے کڑے دا تاسو صرف سترگی پٹی گئی تاسو بے وی نہیں چھے غبد جہنم پور کس وزی اگی سترگی نہ پٹولے عدالت نہ بہر رہو تو خلق ورطرہ جمش ورطوے شاہ صاحب عجیبہ چیلنج دے ورکڑو دا چا سمجھ کے نرازی کدے کسانو سترگی پٹکڑے وے نو بیابا سچلو ورتے ارشاد فرمائے لو وے دا اللہ بندگانو زما دے دا اللہ پزاد باندے قسم وے خلا زما خوزیدہ شمدے زما خوزیدے خو خبر کولو والا محمد الرسول اللہ